امید لرم چې تاسو ټول بیرغ غوړی یاست او شپږم خروان وي د یو نوې ویډیو د انې موضوع سره بیا تاسو خدمت کې درم ملګرو د ته یو پوښتنه چې ما دا څو ورځې نه نوٹ کوم ډیرو ملګرو دا پوښتنه کړې ده چې ما ته دویم انټرویو راغلی د دویم انټرویو څه معنا ده اول راځي دلته افغانان دغو ملګرو ته چې مختلف شک او شبهات په زړونو کې ورچي چې دویم انټرویو دا معنا ده د دویم انټرویو هغه معنا ده نو ډیر ملګري دا پوښتنه کوي چې دویم انټرویو ولې راځي چا ته راځي او په کومو حالاتو کې راځي ګوري ملګرو دویمه انټرویو هر کله چې راځي دا ستاسو په جواب باندې داسې اغېز نه غورځوي لکه څنګه چې دلته خبرې مشهورې دي چې دویمه انټرویو دا معنا ده چې تاسو یعنی رد شوئ رد کېږئ به یا دویمه انټرویو په دې معنا ده چې ستاسو اسناد به کنفرم راځي خامخا به راځي دغه مکمل ډول باندې دغه خبره غلطه ده دویمه انټرویو ولې راځي دویمه انټرویو ځکه راځي هر کله چې تاسو اوله انټرویو ورکوئ او د اوپرا چې کوم ټیم ستاسو انټرویو لپاره ستاسو لپاره ټاکلی شوی د اوپرا طرف نه هغه ستاسو په اړه باندې فیصله نشي کولی هر کله چې دوی ستاسو کیس مطالعه کوي ستاسو انټرویو وګوري او وایي وري او هغه ګوري نو دوی ته بعضې پوښتنې پیدا شي یا دوی ته داسې بعضې داسې پوښتنې په دې کیس کې پیدا شي چې هغه ستاسو د کیس او ستاسو د انټرویو نه حلېدلی شي یا دوی ته داسې معلوماتو ضرورت وي چې په هغه معلومات که دوی چیرې واخلي نو دوی ستاسو په اړه باندې تصمیم نیولی شي ساسو اړه باندې فیصله نیولی شي نو یا دوی یو قسم ستاسو په اړه باندې بعضو معلوماتو کې کنفیوز وي نو د صفایې دپاره تاسو راغواړي دغه دپاره دویمه انټرویو راځي او دغه یې لامل وي او دغه یې وجوهات دي چې تاسو ته دویمه انټرویو راځي د دې نه علاوه بل څه داسې وجه نشته چې لکه څنګه چې دلته افغانانو منځ کې دا خبرې ډېرې مشهورې دي چې دویمه انټرویو راتګ مطلب ته به رد کېږي یا دویمه انټرویو راتګ دا معنا چې تا ته به حتمي اسناد درکولی کېږي دا ټولې غلطې خبرې دي داس خبرو ته غوږ مه نیسئ دویم انټرویو راتګ دا یو عادي خبره ده دا د یو نورمال پروسه ده تاسو دې کې شک او شبهات مه پیدا کوئ دا ورځي یو څو پوښتنې چې هغه دوی ته پیدا شوي یا څه معلومات دوی ته ضرورت وي تر څو دوی وکولی شي چې ستاسو په اړه باندې تصمیم ونیسي یا ستاسو د کیس په اړه باندې دوی فیصله وکولی شي نو ځکه دوی تاسو دویم انټرویو ته غواړي ځکه دوی تاسو بیا غواړي چې هغه کوم معلومات چې دوی سره کمبود دي کوم معلومات چې دوی سره کم دی هغه معلومات چې کم دوی ته مشکل پیدا کوي چې تر څو ستاسو په اړه باندې فیصله وکړي هغه معلومات دوی تاسو نه واخلي او بیا ستاسو په اړه باندې تصمیم نیسي صرف د دویم انټرویو راتګ همدا معنا ده اوس بعضې ملګري د دوی کیس یا د دوی داسې انټرویو چې هغه په اړه باندې اوپرا په اول ځل باندې فیصله کولی شي تصمیم نیولی شي نو دوی ته دا احساس نه کېږي چې دغه کس باید موږ دویم ځلې راوغواړو نو هغه ته دویم انټرویو نه رالیږي هغه ته دویم ځلې دې نه راغواړي په هغه معلوماتو او د هغه انټرویو په اساس باندې دوی فیصله وکړي بعضو ملګرو سره داسې کېږي چې د دوی معلومات چې کوم د دوی انټرویو یا دوی چې کوم معلومات دوی ته ورکړي یو اوپرا ټیم په دې باندې فیصله نشي نیولی تصمیم نشي نیولی نو دې لپاره تاسو دویم ځلې راغواړي او دا یو عادي خبره ده عادي پروسه ده دې نه کوم بل مطلب نشته دی او مت کوم بل مطلب تاسو اخلئ تاسو دویم انټرویو ته چې ځئ پوره امادګۍ سره ورځئ او پوره معلومات ځان سره ولرئ او ورشئ نور د دې دا خبرې غلطې دي چې دویم انټری دا معنا ده چې یا تاسو ته اسناد درکولی کېږي یا دا معنا چې تاسو منفي کېږي دا خبرې په مکمل ډول باندې غلطې خبرې دي ویډیو هم دومره وه که کوم ملګری پوښتنه لري تاسو خپله پوښتنه دلته په یوټیوب چینل باندې کمنټ کولی شئ انشاءالله په خپل وخت به زه ستاسو پوښتنې تاسو ته جواب درکړم